فدو قبرونو تیر شو دوارا پا عذاب کی مبتلو دوارو تا عذاب قبر شورو. نبی علیہ السلام فرمال وما یعذبانی فی کبیرین لی تا عذاب نورک ولی کی گی دلوی گناہ پا بارک یعنی گناہ لوی دا خودی تا ورخ کاری دا لی تا غدیر مامولی گناہ کاری دا لونن پا عذاب کی مبتلو. نبی علیہ السلام وی دا یو چیو لا یستنزح من البول دب زان دا وڑو بولو دا قطرون نہ بچکو زان بے دا وڑو بولو دا قطرون نہ بچکو اکثر با وڑو بول نہ بے زان نہ بچکو. نن سبا تا سنی نہیں دا او دس دا وچول صحان لے زان دا قطراتو نہ صفات ساتھ کپڑے بچکوئے وجود بچکوئے. نبی علیہ السلام وی دا نن چے دے پا عذاب قبر کے مبتلا دے دب زان دا وڑو بولو نہ بچکو دب زان دا وڑو بولو نہ بچکو اغا قطرات بائے کپڑے گندکڑلی وجود بپی گندش لا یستنزح من البول زان بے دا وڑو بولو نا نبچ کو نن دا اغی وجی نا دے پا عذاب قبر کی مبتلا دے. علماء وائی گورے دا عذاب قبر یو غٹ وجہ دا چی کم سڑے دا وڑو بولو نا حفاظت لک کپڑے پی گندکی وجود پی گندکی دا عذاب قبر یو غٹ وجہ دا چی دے وجی نا بدتا عذاب میں لگی دوارو جہانو سردار چی باہر بڑو بولو لتکنا واشرومون او ٹٹے بیت الخلاگانی خورستو جوڑش دوارو جہانو سردار چی بولو براستتو وی دمر لرے بلار حتی لا یراہ احدن چی چا ببیا لیدوم دمر لرے بتلیو او چی کے بناس یو نرم زی بے اکتو چی اغیب وارا بول جذب کول اغیب وارا بول جذب کول دیسی زی کی با امام الانبیاء وارا بول شریعت مونږ تاسو د سینې نیسی یو سړی واړه بولکی تاسو بلیدلی نری نری داری رالو زینه هغه که په کپڑو او لگی په دې کپړې نه فلی کیږي ښا شریعت د دې اجازت ورکړې دې کې څه قباحت نشته نری نری داری دې کپړو باندې لگی معمولی معمولی دا معاف خو چې ته دومره حفاظت نه کوې چې وجود او کپړې پی ټولې ګنده شي په وړو. نبی علیه السلام چې به واړه بول کول یو بل لرې لاړو او بل دیسی نر مزمکا بے اکتلا نر مزمکا باندی بے وارا بول اکلل چی اغا وارا بول جزد کئی کپڑی گندنش نو دا وڑو بولو نا حفاظت کول دا ضروری خبر اوی دی بل تن تزکا عذاب قبر شورو دے چی یمشی بن نمیما دا دکار چغل خوری وا دا دکار چغل خوری وا چغل خوری ستا وی دا خلق و خبر نقل کول دا پارا دا پساد دورانی دورانی یو خبر یو زی توڑل او دبل اغا بل زی توڑل اورانی کول اورانی کول خواه چو غلخور سڑے چی دے دا تب عذاب قبر ملاوی گی. نبی علیہ السلام فرمائی